کلبا نو چې کله فوج تر فوج خلک داخليږي نو دغه وخت کې فسبح بحمد ربک تدخل رب حمد بیان کا استغفار کولگا دیکھ نبی علیہ السلام تا اشارہ وا دیوست دا دنیا تشریف کولے دیو جنا دی حج تا حجت الودا وی حجت الودا دا رخصت حج ورتا وی زکا پا دی حج کی نبی علیہ السلام فرمائیو دا دیر نمون ریو حجت الودا وی نبی علیہ السلام پا دی حج کی پا خطبہ کی صحابو توی لعلی لا القاكم بعد عامي هذا شاید چې د دې کال نه مستو د موستاسو ملاقات نشي موستاسو ملاقات در رخصت دی وجنا بخاری روایت ته صحابه وی چې مون خدا حج په حجۃ الوداع یادو خو مون ته پته نه و چې د رخصت نه حج ولې وی چې کله نبی علیه السلام تشریف یوړو نو پته ولګي چې هو خدا په دې نه رخصت نو بهرحال په حج کې چکل تاس ورت نازل شو مول بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام دی اللہ محمد بڑھائے او پہ استغفار کی دل لگیا دیکھ اشارہ وا دیو جنا ابن عباس رضی اللہ عنہ دیر بل کوٹے عمر رضی اللہ تعالی عنہ با ذات سر پر مشورہ کی کہنو تے مشوران سر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اعتراض بخاری شریف روایت تے چند دو مر فزمون کا طول زامن دی بیا بہر سڑی سبا معاشم راولی نو عمر رضو آگی تا دا خودلو تا پارا چند دا زاسی نکی نو انت تا اللہ علم ورکڑے تا دا اللہ فاہم موسم اج ورکڑے اگر چی ورکوٹی دے نیورا دے صحابہ رو بختل ابن عباس رضو مر بختل ورتے ہوئے دی صورت پارا کتا سوائے ہر چاہ دا پل سمج خبر اپنا ابن عباس دے ہوئے تسوئے وی دیکھ کی دا اللہ دا نبی دا وصال دا دنیا دا دلو خبر عمر رضی اللہ عنہ فرمائے بخاری شریف روایت تھی عمر رضی اللہ عنہ فرمائے ما علمتو منہا الا ما تعلم دا تچی سے فہم کے دی صورت نا ما دیون دا فہم ما تعلم اخو بیا شہری ہی لگی چھے ابن عباس رضی اللہ عنہ تسن کا پتہ ہو لگی دا چھے دی صورت کی اشارہ دا چھے نبی علیہ السلام دنیا دا تشریف ہوئی دا اللہ نبی دا اللہ ویچ استغفار وایا نو پتہ لگی چھے بس کار پورا شو دا نبی بزی مکم کارو اگر پورا شو دیو جانا نبی علیہ السلام یو رزی بہت تشریف یوڑو اور بہت والا دا بدس ہی گری دی اگر پسن تین ہی جری کی شکل دیر وقت شوی دی لیکن دا بہت شہدہ ویان تازہ شو ال دے باغی دوبارت جنازی منز کو او بیائی دعا اوڑل تا سفر باخری شکو کے نبی علیہ السلام بقی تشریف شکو چکر مقبرہ دا مدینہ مر دا اہل بقی والا دا بارے دعا اوڑل دا خیر نچکل واپس راوی کور دراوی نبی علیہ السلام بیماری شکو شکو مور بی بیائی شاہ اللہ ہم بیمارا سر تڑلے ہوئے اگر وارا اصلا وارا اصلا آئید ما اصلا آئید ما نظر دیتا نبی علیہ السلام مرزر مشتر بھی اگڑا وی غم مکا وقت کہ تو وفات شی نزبہ دی تجہیز و تکفین و کم زبہ دربانی جرا دکھا آئیوی دھام بی بیا ندا ردی یا رسول اللہ کزا وفات شی اگڑا نصفات دب زبان پکور کی دب بری بی بی سر آرام کی بیا نبی علیہ السلام تو سلام او فرمائی چی وارا اصا آئے زبا سر مانا دا جستا دا سر درد فو بٹکشی کو زبا دا چی دے مدے کی دا دنیا لکھ لی دا بت پرس نبی علیہ السلام بیماری شروع شوا دا میمون عرضہ بکور کیو لیکن اخبر نمبر دا بیبیانو تیرو ہری بیبی دا بے جدا جدا بزو دا گل پرس دا میمون پرس دا میمون عرضہ بکور نو آل دا بیمارے کی شدت رائے نو
فرمایل سوال به زکم زیم سوال به زکم زیم بی بیان پوشی چه نبی علیہ السلام دا غواری چه دا مور بی بی آئی شردہا با حجرو پکور کی دا بیماری دا روزی تیرے کن ناقی ورد اجازت و کچی یا رسول اللہ بس باقی نمبر نے علاوہ تا سوال دے نبی علیہ السلام دا زکم اختلا چه مور بی بی آئی شردہا یو خدا کے سرے اس محبت دے رو نو دا بیمارے پر روزی کی چلتی سکون بی بی او دوے مدا چه واحد دا بی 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 چه دا کے پلحاف و بستر کی پا نبی علیہ السلام وحی را کرے دا نو نبی علیہ السلام سوچو کہ وحی رازی نو را بشی چه دل دیم نو وحی براشی بارحال نبی علیہ السلام انتا تشریف یو دا زیارت پرس یو بود بیماری شروع شوی دا بیا مینس کی پیر او آئندہ پیر نبی علیہ السلام دنیا نا تشریف اڑی ستا قریبا تیار لسکا جو میرا پرس نبی علیہ السلام فرمائی چه دو او مشکولو چه خلیه نئی کلاو شوی اخا او با زمان بسر اما پا بدن وارده ززم جده صحابو تصویر آده که وقت نشتا خبری پا که زمین تا آغا نفتی پا کلا یا دیگی بارحال می دیگی دیگو عدد کی او خلی حکمت دی دا نبی علیہ السلام و سلام دل دا چه دا او مشکولا پا جسر مانیارو نو اینا دا زهر و سهر اثر ختمولو زکر دا سپی دا جوتا چه دا نو دا دے حکم دا دے چی نوخی سپی جوتا کی وہ پیرے بیدا لگزی حالانکہ پدرے پیرے نجاست صفا کی گی نو دا نا نجاست صفا کولو دا پارنا دا دا سپی دا زهر ختمولو دا دے وہ کے او خاص حکمت دے والے نبی علیہ السلام فرمائی وہ کجوری آجوا چی سنپری دا سهر زهر وغیرہ نبا محفوظ بہرحال اگر وہ بچے وہاں ڈولے پہ دافسار جو ہے لگا رہا ہوں بی بی آنے بیتر بی نبی علیہ السلام اگر ڈولے بس بے پاس بس باہر تشریف یوڑا صحابوں تے بھی خدبے و فرمائے منزے و قدماس مخی او خدبے و فرمائے باقی کی دا بکر صدیق رضو مناقب بیان او وے فرمائے چھے ددے انسار و خیال گوے او دائیو فرمائے چھے زمادہ قبر نبرستو سجدگان نہ جوڑ رہے سنگ چی یہود و نصارا سجدگان جوڑ رہے او بیائی کو فرمائے دا اللہ یو بندتا دا دے اختیار ور پریشوی دی چی کہ اللہ تدر واری اکر باتے کی در واری بس ابو بکر سیدی پتھوں کوئی شو بجڑا شو نبی علیہ السلام کو سوکیات کرنے دیا اللہ یو بند نبی علیہ السلام بیا صحابو تا تسلی ور پراتی دوام چانا رم نشتا ہر سوک بزی دی دنیا را بیا نبی علیہ السلام تشریف یوڑو مازیگر ماخام منز نے پدا برس تشریف روڑے دی آخری پورا منز چی دا جمع کڑے دی پخبلا دا منز دی دا ماخام سورہ مرسلات آغی کی کلستو دا دا زیارت روز ما بیا جمعہ میں اس کے تیر اشوا دا خالی پورس چی نبی علیہ السلام تشریف روڑو ماس پخیم ٹیم دی ابو بکر آن دلتا چی کل دا ماخام منز ہوشو نو دا ماسخوتن دا منز دا پار چی نبی علیہ السلام دا جمعرات با دی وز تشریف روڑو نو چی منز تراتن و بے گوشی پر آگی نو چی کل پا ہوش کر آگی نو تا پوسیو کن صحابو منز کڑے دی و یا رسول اللہ ستاسو پہ انتظار دی چی تشریف روڑو بے ہوش بیا چی پا ہوش کر آگی صحابو منز کڑے دی یا رسول اللہ ستاسو پہ انتظار دی چی بیائی تشریف اوڑنو بے ہوشو درے پیرے بے ہوشو درے پا درے ما پیرے نکس ہو فرمائے ابو بکر دوائے چی صحابہ تمنزو ابو بکر دوائے ایسے دیر لوئی سبق دے زمان دبا مون پا وڑو کس تڑیوانی بات دے جب ہم اس پر دو کنف پی دو اکل آلکون تی بیماریو دا اللہ نبی بے ہوش کی گی بیا پاسی بے ہوش کی گی بیا پاسی بہرحال نماز خوتن منز ابو بکر صدیق ازم کو نور منزون ابو بکر صدیق ازم کو دا خالی پرس ماس پخین نبی علیہ السلام چی تشریف روڑو ابو بکر صدیق ازم کو مخکشو آگا چی پوشو چی نبی علیہ السلام را لکھا را رسل کے دو نبی علیہ السلام رو دیشارو کلو چی مرا رسل کے گا نبی علیہ السلام تشریف روڑو دا آگا کس طرف تکیناس باقی منز سم منز رہسا ابو بکر صدیق ازم کڑوا باقی منز آغا نبی علیہ السلام امام
او صحابه ورستو د ابو بکر صدیق زمون په تکبیر باندې مونږ کو نو دا اخیری مونږ دی خو بعض روایت کوم به دا ماخام د اخیری څه کوي چې هغه پورا هغه مونږ چې نبی علیه السلام کړی او دا په صحیح سان ابو بکر صدیق زمون کړو. بهرحال دا د خالی غزوا د اتوار پرس په بیماری کې شدت راغی صحابه سره دوایي په زبردستۍ ورواړوله نبی علیه السلام منع کوله. بهرحال چې په کومه ورځ د ګل په ورځ نبی علیه السلام دنیا نه تشریف وړه نو سهار وخت کې طبیعت ډېر ښه و چې سهار راغی او پردې اوچته کړه او بکر صدیق زمون په مونځ ولاړ د سهار صحابه ورپسې دي نبی علیه السلام خوشاله شو مخ مبارک باندې تبسم راغی. د الله نبی خو د امت په اعمالو خوشحالي کي د امت په ښه اعمالو خوشحالي نو د بخاري روایت دي وایي صحابه په امتحان کې پرېوتل قریب وایي چې مونځ یې مات کړو دومره خوشحاله شو چې بس نبی علیه السلام خو جوړ شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه راوستو کې د نبی علیه السلام اشاره وکړه پردې واپس راواچوله کور ته راغله. سهار ټایم کې طبیعت داسې و لیکن چې کله ورځ نور نور راخته نبی علیه السلام باندې بے ہوشی راتله او بخاری شریف روایت دی خواته یو پیاله پرته وه هغې کې به لاس هو او په مخ به راښکه او وی به لا اله الا الله ان للموت لسکرات د مرګ ډېرې سختې دي مرګ ډېرې سختې. نبی علیه السلام و سلام په دغه وخت کې فاطمه رضی الله عنها راغله نو فاطمه رضی چې د نبی علیه السلام دا کیفیت وکتل نو یې واکړه به اویني های زما د پلار تکلیف. نبی علیه السلام وفرمایل لا کرب بعد اليوم د دې نه پس تکلیف ختم شو بس دې نه پس تکلیفونه ختم شو. بیا فاطمه رضی الله عنها ته یې غوږ را دی خوږه وکی ورته څه وویل فاطمه په ژړا شوه بیا ورته یې غوږ را دی خوږه بیا ورته په غوږ کې څه وویل نو خوشحاله شو. هغه ټایم خو تپوس شو د فاطمه رضی الله عنها چې تا ته څه وویل خو هغې ونه ویل. بیا وروستو د الله د نبی د وصال نه پس یو پیره ورته مور بي بي عائشه رضی الله عنها وی ای فاطمه زه دې مور یم که نه زما په تاسو حق شته که نه موږ ولې نه مري ښه نو ماته ووایه چې د الله نبی په آخر کې تا ته څه ویل. نو بیا یې ورته وویل چې ماته یې په اول ځل په غوږ کې ویل چې یا فاطمه انی نعیت الی نفسی ای فاطمه ما ته د خپل مرګ خبر راکړی شي د دنیا نه او د مظاهره ته د خفګان خبره وه او یې دوباره په غوږ کې راته دا وویل چې فاطمه زما په آل کې به در ټولو نه لومبې ما سره ته ملاړې شي په دې خوشحاله شوه حالانکه هغې ته خو د مرګ پیغام لیکن د الله نبی سره ملاړې د ټولو نه مخکې و ملاړې. بهرحال په دې کې مور بي بي فرمایي چې نبی علیه السلام زما طرف ته ډډه وهلې وه ما بین سهري و نهري یا ما بین حاقنتي و زاقنتي د نبی علیه السلام سر مبارک زما د سینې او د زنې ترمنځ و د نبی علیه السلام سر مبارک. دې کې عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه عبدالرحمن بن ابي بکر رضی الله عنه د عائشه رضی الله عنها ورور هغه سره لاس کې تازه څنګه او مسواک و نبی علیه السلام مسلسل هغې ته کتل نو مور بي بي عائشه رضی الله عنها پوه شوه چې نبی علیه السلام مسواک کول غواړي او وایي ماته مسواک واپس او په خوله کې مې نرم کړو بیا مې نچوړ کړو او بیا مې نبی علیه السلام له ورکړو او نبی علیه السلام داسې ښکلی مسواک وکړ لکه په صحت کې چې دی دې وجه نه مور بي بي په خپلو خصوصیاتو کې به دام بیان څه خصوصیات هغه بیانوي نو یو په کې دام بیانوي چې د الله د نبی د لاړو سره زما لاړې په آخر کې ملو شي. بهرحال په دې کې نبی علیه الصلوۃ والسلام بخاری روایت دی مور بي فرمایي چې چت طرف ته قتل مسلسل او فرمایل فر رفیق الاعلا وی زه پوه شوم چې دا هغه حدیث دی
چې نبی علیہ السلام به مونږ ته په جون بیانو چې هر نبی ته د وفات په وخت کې اختیار ورکولی شي. نو وایي اذن لا یجاورنا، عائشه رضا وایي چې اختیار ورکړی شو نو اوس مونږ سره پاتې کېدل نه غواړي، مونږ سره پاتې کېدل نه غواړي. دا ښه شان دی کتل بره او لاس مبارکې داسې اوچت کړو. یو راوي ته شک دی لاس یا ګوته وه او وی فر رفیق الاعلی او داسې لاس راول او نبی علیه السلام روح مبارک پرواز شو. دا یو عجیب هم ناقابل برداشت د ازواج مطهرات دپاره و. د صحابو هغه جرت والا صحابه عمر رضم وی که چا وی چې د الله نبی وفات شوی دی، نبی علیه السلام چې وفات شو نو دا پته نه وه چې تجهیز و تکفین د جنازې څه به کېږي، هیچ چاته معلومه. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ما اورېدلی د الله نبی نه چې نه سر ورکوی د کپړو سر ورکوي په خپل کمره کې کوم ځای کې وفات دی هلته به جنازه دیو جنا امامتی نه ده شوې. هر سړی به راته انفرادي طور باندې درود وی او نبی علیه السلام جنازه به داسې کوله. ما اورېدلی چې پاکه ځای به دفن کېږي. بهرحال عمر رضی هغه وی دومره اثر پوه شو که چا دا وایي چې د الله نبی وفات دی نو زه به سر قلم کوم. هغه خو د موسی علیه السلام دغې راز و نیاز به بیا به راځي، دا منافقان به ختموي، کله به د دنیا نه ځي. علي رضومو خدا اورېدو سره بې هوش شو. عثمان رضومو بالکل ګم سم پاتې شو. یو ابوبکر صدیق رضومو چې دا هغه محبت هم ډېر و، عشق هم ډېر و، خو ضبط هم ډېر و. دې وجه نه کاندیلوي صاحب کی سیرت کې ہم ان کے زور کے قائل ہیں، ہے وہی شہزور جو عشق میں دل مستر کو تان لیتے ہیں. بہر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جمعہ کے خلق جمع دی عمر رضی اللہ عنہ دی پر خود نے غلا خپل نور پور کا اور نے غلا نبی علیہ السلام جسد مبارک تور یمنی چادر پر پوت سادر چمچت کو فاقب علیہ ور پر ود نبی علیہ السلام فاقب بلہو خونے کو وبکا او پجڑا جڑائی ہوئی بی ابی انت و امی زما مور پلار دی پتا فرمانی لا یجمع اللہ علیک الموتتین اللہ کو پتا دو مرگونہ نہیں ہو زی گئی مانا دا عمر زمری دا اللہ نبی وفات نرے بیا برازی نوچے بیا آتا بیا تشریف علم دا خود دو مرگو دا عمر دا خبر تردید ہو کرو چینا بس دا یو وفاتو بس دا سو وفات شوئے او بیا بل وفات نرازی. بارحال عمر ابو بکر صدیق رضوم بہر ہوئے صحابو تبیر واری کہ اللہ نبی دنیا میں تشریف لو. عمر رضو ہوں کہ ناستنا خبر ہے نوری ہے آغای پری خود دجمات یو گروپ تلا او حل تے صحابو تا خطبہ ہوئے او با خطبہ کیوئے من کان یعبد محمد فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. چاچے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کو اپنے خواد شو مانا دا چاہے وہ پیغمبر ہو خودے کو اچھی دین بپری دوں او یہ چکر دا آیت ہی ہوئے گا نا وما محمد الا رسول دا نازل چاہے وہ احد کے لئے مخی نازل چاہے وہ بدی مخشی ہوئے وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات و قتل انقلبتم على اعقابكم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا اللہ رسول نے کہ دی وفات شیا شہید کڑی شی متاسو کو واپس گرزے ندیم نا عمر رضم ہوئی چی دا آیت میں موری نفع کر تو بلکل زما ہوش و حواس نار او زما خوز ٹنگو لے نشو ما تردے پوری چیز پز مکرہ پری بات عمر رضم دا وقت کی صحیح پوشو چو دا اللہ نبی دنیا نے تشریف پڑا لے او بیا وی چې په دغه روز به دې کوم صحابي لیدو نو دا به په خولې به دا آیت و.